اولاد کی سوگ دی یا اگئی کی سوگ دی دا انگور بی یا اولاد بی بار حال ار سوگ چی دی نو دا لا دی ورد ہدایتو کی چتی احسانم در باندی نشتے بلکہ کو دا مین دی پلاران اس زان پا خپلا بی وسکی وی بچون اس نگوارو او دا بچو را باندی سی احسان نشتے دا بچو بس احسانی د بچو احسان به څنګه الله خود احسان د مور پلار یادې په قران کې دا د بچو احسان خو په دې دوه دار نه رستو را شروع شو و بیل والدین احسان اوس به بچی وی چې ما خو تاسو سره دا خو کړل ما خو تاسو سره دا خو کړل دای نه د دې مور او پلار د دې ولادت دا ذریعہ د دې احسان دی هغه پوره کړي نو بیا به نور پوره شي دا یو احسان دی ولا پوره کړي نشي پوره کېدی ولې الله رب العزت خپل حق پسې مور او پلار حق ذکر کوي الله د خالق دی او د دې د خلقت الله رب العزت ذریعه او سبب د مور او پلار جوړ کړ چې الله یې پیدا کوي او د چا نه پیدا کوي نو چې دا الله حق دی نو د دغه چاپیوم حق دی چې د چا نه پیدا شو لکه چې وریادو نه باران وشي نو باران څوک کوي الله کوي خو دا ذریعه ورله څه جوړ شو وریاد ورله جوړه شو نو څومره بې وقوف به وي چې هغه باران وشي وایي زما اوبو سره غرض وو وریادو ته کنځل وکړي نو عیاذ بالله یا وایي چې له دې وریادو څو نو دک کشان اولاد الله ورکی خو ذریعه ورله مور او پلار ګرځئ دی دک کشان نه دی شوی چې دی زرغون شو که زرغون شوی نو اوم به الله زرغونو الله ورله د پیدایش ذریعه د مور او پلار وګرځو خو دې کې د اولاد ما ته دغه نه ښکاري دا د دې مور او پلار خپله کمزورتیا ده څه به اولاد وي څه به حق وي څه حق به وي کوم حق چې دی هغه وله هغه یې ادا کړ نه وي شه کنه بس دی دې د خپل حق په کوم هو یادای د دا حق دغه دی چې دلې تربیت کړی دی بس دغه حق یو باقي به دی اوس د مور او پلار خیال ساتي د هیچا باره کې الله نه فرمایي چې داسې ورته مو وایو وایي ګزاره کوئ ګزاره کوئ او سلوک خلکو سره ښه کوئ خو د مور او پلار باره کې دا نه وایي چې ښه سلوک ورسره کوئ اوف ورته مه کوئ که تنګ شي نو په سوړه سویلی مه کوه که ښه تنګ شي نو سوړه سویلی مه کوه دې صاحب بیا ویلي دي چې دعا کرے کہ الله پاک ہماری روزی روٹی میں برکت دے اور ان کو بھی خانقاہ شریف سے